بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام مشرق لیڈز کی تاسو ته هر کله وایو ګرانو کتونکو په خیبر پختونخوا کې په مختلفو ضلعو کې د حکومت لخوا چې کم مفت اوړه تقسیمیږي داغي پای کې د مختلفو ضلعو نه چې کم دینو دغه مختلف واقعات مخې ته راغلي دي پولیس باندې پتراو هم شوی دی دغه شانتي خلکو سړکونه هم بند کړی دي خاص توګه باندې زنانو لپاره دغه یو عذاب جوړ شوی دی چې دغه کم مفت اوړه دي سهار راشي په قطارونو کې ولاړي او دغه شانتي بغیر د دغه وړو تر لاسه کولو د غزنانه نارینه مشران سپینګيري کم دي اغي واپس کورون ته بتللو باندې مجبور شي او دغه چې کم د رمضان المبارک مبارک میاشتا په دغه د روزي په حالت کې د خلکو سره دغه استحصال چې کم دی دغه تزهیک امیز رویه چې کم دنو هغه مخې ته راغلي د صوبې په مختلفو ځایونو کې دغه خلاف خلکو احتجاجونه هم کړی دي پیښور خبره کو نو تیر ورځ پیښور کې په کم ازرخانی پارک دی پای کې هم د شانتي واقعیا مخ تر غلې و چې خلکو پورا د وړو ټرک چې کم نه نوغه پغمانی حمله کړي و د شانتي په نور ځایونو کې هم د شانتي اطلاعات مخ تر غلې دي اشرف روډ کې هم د شانتي چې کله د وړو بندولو اعلان وشو چې وړو بند شو دا غینه خلکو پروسته احتجاج شروع کو او د پټول صبح کې په مختلفو ځایونو کې د صورتحال چې کم نه نوغه مخ تر غلې دي نو تیر پروګرام کې هم موږ مختلفو ضلعو زم چې کم همکارانو لاغې سره خبرې شوې نن پروګرام کې به هم په چې کومې ضلع دي پای کې زموږ همکاران دي د هغې سره خبرې کوو دې سره سره په پېښور یونیورسټۍ کې د درې ورځو نه تعلیمي سرګرمۍ چې کوم دي نو هغه معطل دي په هغې باندې طالب علمانو نن د صوبې په مختلفو ځایونو کې احتجاجونه کړي وو د هغې سره هم خبرې شوې دي په هغې به هم پروګرام اخیره کې هغه هم شامله وو خو دغه چې کومه زموږ لومړۍ ایشو ده نو هغه د اوړو حوالې سره ده چې کوم دغه مفت اوړه دي د خلکو لپاره وبالجان چې کوم دي نو هغه جوړ شوی دی د ټول ناول مخه به کوو نوخار طرف ته زمونږ همکار ماجد خټک سه موږ سره د ټلیفون د لارې موجود دی خو دا غینه وړاندې د دغه زید خلکو سره څه خبري شوې دی اول اغورو بیا به خبره کوم لکه زدا دی روزي ته غوړازم چې یو سړی لس منټ او یشل منټ زورو لګي نو سو يم چې دا روزه سر ته ماهمه پور ورسې لکه دا کم زورو نه کیږي او دا کم حالات دي نو بس څه ترتیب نشتا دا په ترتیب سر ورکول بکار دی ولې د خلکو ته دا ار څه پد نشته چې دا کلی کې څومره خلک ته او په کورونو کې څومره خلک ته وردی کې کې دا کونسلرانو دا دغه څه د پاره دی ساتلې دي د دې د تنهګانې څه د پاره ورګي لازمان شته دي او ورشه پلیټ کې موجود ده که زما کارت ده که بل ده که مشر ده که کشر ده هر څه سره موجود ده دا د نازمانو له ورکه او نازم له بیا د کلی علاقې پته لګي چې دا د مالی مشر ده دا هغه مشر له ورکه هغه بیا غا تقسیمې خپه په تقسیم بار شړلې ملويږي دا څه ډېر مشکلات دي پرون چې دلته کم حل شوی په جنگري بازار کې دیکھے دڑاکے زنانہ پہ قطار کے ادھرے دا واڑم روزہ دا کم از کم نہ روزے احترام پکار دے کر دے خل کو احترام نہ کہو اندر روزے احترام ہو گئی جاگیری بازار تھا او یو بل تخلق دیگی ڈیر زیادہ اور گئی او کل ہم خا دلتا جنگ پہ اوشی کلی دراش دلتا اوڑا زنانہ ولاڑی دا کریں گے یو بل دفاع سے خیجی سڑیو زنانہ یوزے ولاڑی دا اوڑا دلک دا سے ترتیب سره دی ورکی چې دا ډیر زیات مشکلات ته د خلکو د بازار کې پلین کې ولاړ یو بل د پاسه خيږي یو زما کارت والا بل وای زما کارت والا ترتیب نشته پلین کې سړی ودریږي نو ټیک ټاک اره وشه ملو شي دا ډیر زیات مشکلات ته جی بالکل د خلکو خبرې تاسو اوریدلې خلک ډیر زیات پریشان دي د نوخار نظم همکار ماجد خټک صاحب موږ سره د ټلیفون لري موجود دي ماجد صاحب ډیر مننه کوله ته دا وای چې په نوخار کې څومره پوینټونه جوړ شوي دي او په کومه طریقه باندې دغه وړه تقسیمیږي د مختلفو ضلعو نه دغه شانتي بد واقعات چې کوم دي هغه هم مخې ته راغلي د نوخار نه مو خبر کې دغه څه صورت حال دی جی بالکل د نوخار جی بالکل د ملک د نورو برخو پرنګ نوخار کې هم د وړو غسل ډیر ګران دي ډیر بد حال دی په نوخار کې هم هر سړی خزا سهار وختي په دې تکل لوزي چې او د ټول چې په حکومت باندې دغه شوی دي هغه واخلو خو چې چرته هم د وړو پوینټس ته دي نو د دنیا سره شوی او واپس کو ته تش لاس روزي په خلا واپس راشي ډیر عجیب حالات یې جوړ کړی دی حکومت مفت وړو دی خلکو دی پاره وبالجان جوړ شو خلک فریاد کوي چې یاره دی وړو نه خو
قیمت باندې وینه غبطه نه خوا ځکه چې اولو ورکور کې نشته او دای روزي سړی خو دې سره وختي روزي اولو په تکل باندې اولو واپس کور ته ملاوي شي ځکه دومره رشوي ډیر زیات بد حال دی روزانه په هاته پای جنگ جګړه خو معمول جوړ شوی دی پته خلک یو بل ګریوانونو ته لاسه چوي لوی لوی کټارونه په بازارونو او په کلو کې بنن سبا ویني دی چې ولاړ یو اولو په هغه سوري لپاره حکومت او انتظامی خو دغه دعوا هسې فضول لاله چې مونږ به باقاعده په ډیسک باندې د زنانو ته خپل کار وي او سړو ته به خپل کتار وي نو بلکل بلبل ډیسک بلکل نشته دی مکمل په توګه باندې په یو لاین کې ښځې او سړي بلکل مکس ولاړ وي او ډکې وي جنګ جګړې وي او څه بد حال دی او حکومت پسې مسپور سر وایي او ذل انتظامي ته علاقه چې کوم دی نو هم څه خاص ترتیب یا تر اوسه پورې نه دی جوړ شوی نو هغې د وجې ډېر غم او غوسې اظهار کوي او ورسره ورسره جی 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 ماجد لګر ته دا هم وایي چې دغلته کوم تاسو ذکر وکړو چې خلکو په قطارونو کې ولاړ وي نو دغه نوښار لپاره څومره کوټه ده څومره خلکو ته روزانه په بنیاد باندې دغه اوړه میلاویږي دا جی تقریبا 266,280 خاندانو ته به مفت دغه دا چې کوم ولدي دا به میلاویږي دې خاندانونو ته او اوسه پورې چې کوم دی نو تقریبا 47,754 خاندانونو ته میلاو شوي دي نو دې دپاره مختلف قسمه په ویلیج کونسل باندې نیبرهوډ کونسل باندې پوانټسونه کولاو شوي دي بیلډرانو ته باقاعده لیسنس ګران دي هغې ته پوانټسونه ورکړي چې دې کې به راځي خلک او اوړه به ورته کولی شي دغې د وجې چې په یو یو پوانټ باندې دومره ته خلک را شي دې کې چې داسې کار وي چې میسج اکثر راغلی وي ډیلرانو ته هم ډېر زیات مشکلات په دې کې پیش کېږي چې میسج راغلی وي او هلته چې کوم هغه ایپ دی هغه ایپ کې چې دی نو هغه نوم نه وي راغلی او ځکه میسج راغلی وي نو دې د وجې دا جګړې جنګ جګړې په دې باندې جوړېږي چې مونږ ته خو میسج راغلی موبایل نیولې دغسې زنانو ته موبایل ورسره وي او څه پکې دغسې هم راغلي وي چې هغې ته میسج نه وي راغلی او په دې تمه وي د حکومت مفت اعلان کړی دی غلو کېدی شي وي نو په دې هکله ډېر زیات بد حال دی په نوښار کې هم دی څنګه چې د نورو ملکونو په شان سید ډیر مننه ماجد خټک صاحب د نوخار نه تاسو خبرولو زمونږ بل همکار د باجوړ نه محمد سلیم د مونږ سره دا وخت د ټلیفون د لارې موجود دی محمد سلیم کله ته دا وایي چې دغلته په باجوړ کې څومره پوینټونه جوړ شوی دی د وړو د پاره او په کومه طریقه دغلته وړو ملاویږي د صوبې نور ځایونه خو مختلف ځایونه اطلاعات راځي چې دغلته خلک چې کوم دي نو پتراو کوي د باجوړ له صورتحال نه مونږ خبر کوي دغلته څه صورتحال دی جی بالکل دا نور سمو په شانته چې دلته هم د وړو کم مفت آټا کم اعلان چې شوی دی د هغې نه پس ډېر زیات خلک چې کوم دی او زیاتر زنانه او دا کوم ماشومان دي دغه د کوم میلیونه دي کوم سنټرې کوم مخته شوي دي هغې مخې ته ولاړ دي او ډېر زیات د سهار نه واړه د ماښامه پورې مونږ که ووایو د جال چې ورته ووایو هغه شانته کې ځکه چې ډېر خلک پکې زیات په دغه کې زخمیان هم شي په دغه کې پتراو هم وشي د دغې نه د دې نه مخکې کوم سنټرې چې وي 50 سنټرې د دې دپاره مقرر شوي وي ځای په ځای باندې په هغې کې ډېر زیات کرپشن هم شوی ځکه چې په یوه تروړه باندې 200-300 روپۍ ډیلرانو هم اخیستې وي دغه شانته کې دا وینا هم کېږي چې بعضې خلکو د نادرانه او د دغه نه کوم لیستونه دي هغه لیستلي دي او په هغو نومونو باندې جالي هم اوړه وتلي دي او اوس خلک دا وایي چې یاره زمونږ اوس خلک هم دا وایي چې زمونږ کوم مړه دي هغه مونږ ته نه دي میلاو نو دغه روان دی تر دې دمه او اوس هم دغه کوم سنټرې دي اوس کوم ډیلران دي هغه هم بد خو بیا هم دغه سمی نه راځي اوس هم دغه رشي جي صحیح ده ډیر مننه محمد سلیم باجوړ نه تاسو خبر کړو چې دغلته هم چې کوم څه وخت کې اطلاعات راغلي وو چې 200-300 روپۍ به دا کې خلک اخلي پای کې کرپشن کې خو دوی چې د هغې نه پس بیا دغه چې کوم دي نو په باجوړ د هده پورې دغه صورتحال دی چې دوی وایي چې هلته هغه شانې قطارونه څنګه چې په نور ځایونو کې دي نو هغه شانتې په باجوړ کې هم وي پای کې زنانه نارینه هم شامل وي خو دوی وایي چې دغه شانې څه بد اطلاعات چې کوم دي نو هغه هلته نه مخې ته اوسه پورې نه دي راغلي پروګرام کې وړه شانتې دمه کوو چې واپس راشو نو بیا موږ سره چې کوم نور ډسټرکټ دي هلته به هم زموږ چې کوم نمائندگان دي د هغې سره خبرې کوو وړه هونتې دمه کوو
د مینه پس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. خبرې اترې کوو د خیبر پښتونخوا په مختلفو ضلعو کې چې کوم مفت اوړه تقسیمېږي په هغه کې مختلف واقعات چې کوم دي نو هغه مخې ته راغلي دي. دا وخت موږ سره د سوابین زموږ همکار امجد علي د ټلیفون لارې موجود دی. امجد د سوابین مو له خبر کوي دغلته څومره پاینټس جوړ کړی شوي دي د روزانه په بنیاد باندې څومره اوړه تقسیمېږي او دغه شانتې څه د بدو پیښو اطلاعات خو نشته؟ بالکل جی، سوابۍ کې په دې ټایم کې په څلورو تحصیل کمپلیکسونو کې په نهو پلور میلو کې او 56 کونسلو سمیت 156 ڈیلرانو په ذریعہ باندې چې دی اوړه چې دی دا د وزیر اعظم دا سکیم دا اوړه چې دی مفت اوړه چې دا تقسیمېږي او د روزانه په حساب باندې 28,500 چې دی کنه دا اوړه چې دی په ضلع صوابۍ کې تقسیمېږي. د مختلف ځایونو کې دا چې ناخوشګواری واقع خو نه راغلي، خو دا کمپین چې دی او خاص طور دا په زنانو کې په څلور تحصیلونو کې په زنانو کې دا شیر ډېر زیات مخې ته راځي چې زنانه پکې بیهوش هم شي او خوب راخوب شي، ځکه چې دی یو بل لتیکې ورکوي. او د دې غټه وجه دا ده چې دلته چې کوم زموږ ضلعي انتظامي پولیس چې دی هغه انتهایي نش برابر دی، نو کچرې دا پولیس دې ځایونو ته ورکړي دي پوینټونو ته چې کوم دی خاص طور د کمپلیکسونو دا او دا زنانه چې په کتارونو کې راځي نو یو غټې پیښې نه بچ دی سوابۍ به بچ شي څنګه تر اوسه پورې بچ تا. خو دا ده چې په دې پیښو کې زنانه چې دی دا ډېرې زیاتې بیوشه کېږي، ځکه چې په کتارونو کې لاړې یو بل سره راخل کوي نو د هغې په وجه باندې دا واقعات راځي. او دا شان په نارینهو کې کوم وګورو چې لاین چې کوم دی چې اوړه دا پوهنتونو باندې اوړه راشي نو دی یو داسې کمپین جوړ کړي، نو هلته خو بیا هم پولیس سره خپل اکټیویټیز وکړي نو هغه په کتار ته راولي. د زنانو دا مسله چې دا ډېر زیات رامخې ته را روانه ده او اوړه چې دی دا خو تقسیمېږي روزانه په حساب باندې. خو صرف دا ده چې پوینټونه چې دی عام طور باندې چې کوم خلک اوړو ته پاتې شي هغې دغه یو ګیله مخې ته راړي چې دا پوینټونه کم دي او دا پوینټونه دې سیوا کړی شي. حالانکه په سوابۍ کې دې ټایم کې څنګه چې ما وي په څلور تحصیلونو کې نو فلور میلو کې په شپږ 56 یونین کونسلو کې او په 165 ډیلرانو باندې دا اوړه چې تقسیمېږي. خو بیا هم دلته خلکو دغه دا خبره کوي چې دا پوینټونه چې داسې واکړی شي 156 پوینټونه جوړ کړی شوي دغه دپاره 156 نه جی دا داسې چل دی چې څلور تحصیل کمپلیکسونو کې 2013 اوړه تقسیمېږي په څلور تحصیلونو کې دغه شان په نهو فلور میلو کې دغه اوړه تقسیمېږي جی. او په هر یونین کونسل باندې هم پوینټ ورکړی دی. او د دې نه علاوه 156 ډیلرانو په ذریعه باندې په بازار کې چې کوم دکانداران دي په ذریعه باندې هم دا مفت اوړه چې دی دا تقسیمېږي. صحیح ده جی. امجد دا څه ګڼئ که موږ وګورو نو تاسو هم وایئ چې دغه زنانو ته تکلیف وي، عام نور ځایونو هم دغه رپورټونه مخې ته راځي، ستاسو په خیال سره دې اسان حل څه کېدای شي چې دغه اوړه په اسانه خلکو ته میلاو شي، دغه دومره قطارونه پکې هم نه وي، څه میسیجز د دې طریقه کار پکار دی یا دغه شان دي چې کوم بلدیاتي نمائنده ګانې د هغې په ذریعه تقسیمول پکار دي، تاسو څه ګڼئ چې دې په کومه طریقه اسان باندې دغه تقسیمېدای شي؟ دینا مخکې چې جی د پی ټی آی په دور کې موږ دا لیدلي چې دی دا خپل دا اوړو کوټه چې دا خپل کونسلرانو لا او خپل خلکو لا ورکړو، په هغه ټایم کې د دې دا دوره مسلې نه وي. نو که اوس ټایم کې مو دا ضلعي انتظامیه یا د صوبایي حکومت داسې وکړي چې دا کوم منتخب کونسلران چې دي په هر یو یو سي کې دا اوړو دی له ورکي او دی باندې تقسیم کړو، دوره رش چې دی دا بډې زیات انتهایي کمی، ځکه چې دا رش خو په دې باندې شي چې ټول یو سي یو ځای ته راجمع شي جی. او دویم د رش غټه خبره دا ده چې دې خلکو ته بار بار وویل شول چې په یو ځل باندې کارډ باندې میلاو شي نو بیا بیا په یو خاندان ته بیا نه میلاویږي جی. نو په دغه خلکو هغه خلکو دوباره ولاړي چې چته جوی راشي چته ښځه راشي چته نیا راشي او بیا ولاړي چې هغه هلته ورشي او په دغه کې ګورو په هغه کې دغه قانون بیا نه. صحیح ده. نو دا موجوده حکومت دا د یو سي لیول باندې په تاسیس کوسترانو باندې دا وویشي نو دا تاکسی دا رش لري دا صرف یو سي لیول باندې بچي نو ډېر کم وي او زه هم چې ډېر ضرب دا په دې دیس باندې قابو چې دا به مونږ نه شي. صحیح ده. ډېر مننه امجد علي صاحب سوابین تاسو خبرولو. خالد اقبال صاحب را سره هم موجود دی، کاټلنګ زموږ همکار دی. خالد اقبال صاحب کله غته دا وایي چې دغلته مردان چې کوم تحصیل کاټلنګ دی دغلته څه ضرورت حال دی، څومره پوینټونه دغلته مقرر شوي دي او دغلته هم دغه شانتي قطارونه ولاړ وي څنګه چې د صوبې په نور ځایونو کې دي؟ الغوت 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 الغوت
دا مخال په ملکی کچ باندې د ګرانې تاسې سیلاب راغلی دی ارشاد صاحب چې هر تن هر سړی او هر وخت روټۍ یوې وخت روټۍ پورې داسې حیران او پریشانه دی که هر حکومت راغلی نو د ملکی عوام ته د ګرانې نه هېڅ قسم ریلیف نه دی ورکړی نه یې چېرې غوښتلی دي چې د ملک دغې خپل عوام ته د ریاست مثال د مور وي چې د دې ګرانې د دلدل نه دا خلک راووځو که تاسو په سایډ باندې راشي ارشاد صاحب وګورئ که نه په سایډ باندې موږ ګرځو داسې حال دی که نه جی چې د روژې د مبارکې میاشت لپاره د نگران حکومت خو هر کور ته د لس کیلو وړو درې بوجۍ ورکولو مفت اعلان کړی او دغه سلسله هم روانه ده دوامداره ده خو د ګرانۍ ځپلي ولس دغې غریبې کورنۍ چې ته دا کوم دا ویړیا اوړه مفت ورکولو دغه مرکزونو ته کله ورشي نو دوی نور هم وځپلی شي نور هم ودردېږي هغه رش او ټیل نه ټیل بل خو د پولیس دغه هېڅ قسمه انتظامات ناقص انتظامات دي کله دکه خلک راځي روډونه بندي د مل باندې ورځي دغه باندې ورځي لکه د دې داسې قسمه ارشاد صاحب په کارو چې لکه انتظامیې داسې انتظامات کړی وي چې دا کور په کور درشل په درشل دا سرکاري وړو میلو شوې وي تېر څو ورځو روان د حکومت لخوا دغه مفت سرکاري وړو ورکولو دغه سلسله روانه ده او مقامي خلک که زنانه دي که نارینه دي که ماشومان دي نو دې ته به هم زه دا قصور وایم چې زنانه وړوالي نو خاوند ته خو بیا نه میلاوېږي نو خاوند هم به راشي نو سبا ته دا خاوند بیا راشي نو زوی هم ځان سره راوستي نو بل یې هم راوستي نو دومره الغوط الغوط جوړ شي دغه مرکزونو ته ورځي او کوشش کوي چې ورته دې خلکو ته دغه وړه چې کوم سرکاري دي دا مفت دا دې ته میلو شي خو لکه بس چاته میلو شي جي چاته میلو نه شي پاکستان کې خدا وخت د ګرانۍ له امله داسې زیاتره خلک داسې سختو ستونزو سره مخ دي او سر ټکوي چې یو حکومت زمونږ په حال باندې هېڅ قسمه رحم نه کوي مونږ خبره کوو دغه سرکاري وړو ارشاد صاحب کاټلنګ تحصیل په کچ روزانه په بنیاد په زرګونو بوجۍ مفت راځي او ورکول کېږي خو انتظامات یې بالکل ناقصه دي ځکه به انتظاماتو باندې زه خبره کوم چې زه په خپله دلته ګرځم یو صحافي یم یو جرنالیسټ یم ګرځم هېڅ قسمه نه انتظامیې چې سره انتظامات یې بالکل ناقصه دي ناقصه داري چې خلک تاوړه نه میلاویږي راشي سار شي ماښام شي خلک دوړه میلو نه شو دا وړه چته لاړه ده څلور پنځه زره شپږ زره شل زره د ضلع په کچه پرون د مردان ضلع په ټاپ راغلي وي 20,000 بورې تقسیم شوي دي او خلک وایي موږ نه دي اغوستي نو خالد اقبال صاحب دغلته به ستاسو څوک اسیسټنټ کمشنر وي څوک به وي دغلته د انتظامیې دا غي سره تاسو په دی اړه خبرې اترې نه دي شوې یا نور چې کوم لمغه میډیا مرګري دي هغه سره چرته په دی اړه خبرې نه دي شوې چې دا وړه چرته زی چې خلکو ته نه ملاوي بالکل جی اساس څنګه مشته سره په خپل اگر زما وړه خلک اهلي یو شي بیا هم خلک مونږ ته نه ملاوي چې دا کم خلک پالي هغه خلل شو سبا ته بهر شي مونږ ته نه ملاوي زه په دې جنگ جګړې زه په دې ټیل نه ټیزي سخت زخمي شي په کتاب څخه ګورځي په دې په خلک به کوم شو ژوند په کده ځان د لاس ورکو کاټلنګ تحصیل دغه جمالګړې چې کوم پلور مل نه مخې ته روزانه احتجاجونه وي ولس په سړکونه بندې مظاهرې کوي چې موږ ته وړه نه میلاویږي د دې نه غټه خبره دا وځي چې دا وړه حکومت ته پکار دي انتظامیې ته پکار دي چې دا وړه مخکې په 1300 روپۍ تاسو تروړه ورکوله 20 کیلو نو خیر دې دېڼې په 1500 کې په 1600 کې په 1600 نو سړی په عزت سره اخلي د موږ تروړه ورکولو په ټرکونو خلک حملې کوي په ټرکټرو باندې خلک حملې کوي په چنچو خلک دا وړه تختې د حکومت ته کوم سرکاري وړه دي نو هیڅ قسمه انتظامات کوي او دې ته میلاوي ده تو سر ډیپټي کمشنر ضلع انتظامیې ته قبل حسا کړی ده دا دغه دا کوم دغه چې د چینج کو د ویلج کونسل او په سره لازمینو ته چیرمینانو ته سیکریټریز ته دغه کوټې په حواله کړې 200 200 200 200 نو نن چې کوم دی نو نن دا وړه چې کوم دا په طریقې کار باندې روان دی او هر سړي ته وړه په کور باندې میلاوي صحیح دی ٹھیک دی جی خالد اقبال صاحب ډیر مننه کاټلنګ نتاس خبر کړو په تفصیل سره تاسو خبرې وکړي چې دغه تنظیمیه چې کم د نوغه شانتي کم کردار چا غیله د کول پکار دي نوغه شانتي هغه نه ادا کوي او بیا په دغه سلسله کې دوګ دوه قطارونه دغه ته هم ولاړ وي او دوی وایي چې دغه ته هم خلک چې کم دي نوغه د دغه وړو تر لاسه کولو بغیر کورونه ته واپس خالی لاس لوبانی مجبور شوی دي سید ایوب صاحب را سره موجود دي زموږ همکار د شمالي وزیرستان نه سید ایوب صاحب ډیر مننه لګراته د شمالي وزیرستان په اړه وایي چې دغه ته سسورت حال له سمره پوینټس جوړ کړی شوی دی او په کومه طریقه باندې دا وړه تقسیمیږي ډیره مهرباني ارشاد صاحب په شمالي وزیرستان کې خو الحمدلله تر اوسه پورې چې سمرم د دې تقسیم روان دی نو اوسه پورې خو هیڅ داسې نه خوشګوار او کې په کې راغلی نه ده او خو په طریقې سره دا تقسیم روان شوی دی دلته په شمالي وزیرستان کې چې کوم هډ کوارټر دی میرانشاه په هغه کې ورته 9.2 کولو کړی دی او سب ڈویژن میرلی کې سلور دیش پوینټونه ورته کولو کړی دي او پرزما کې شپږ پوینټونه ورته کولو کړی دي
چې په دې باندې دوی روزانه نظر اته سوه اته ویشت بېګونه تقسیموي خلکو ته مستحق خاندانو ته رسوي او په دې کې چې کوم دوی ټوټل خاندانونه شمار کړي دي چې کوم د بېنظیر ان ترانسپورټ پروګرام رجسټرډ خاندانونه چې کوم دوی به اوس په دې میاشت کې چې غور کوي دا ټوټل په نارت وزیرستان کې اته نوي زره کسانو اته نوي زره خاندانو ته به دا اوړه دوی تقسیموي ورکوي به صحیح ده سید ایوب صاحب لږ د قطارونو په حوالې سره راته ووایئ اکثر ځایونه دا ګیلې مخې ته راځي چې زنانه راشي او په قطارونو کې ولاړې وو هغې ته اوړه نه میلاویږي په وزیرستان کې څه ضرورت حال دی شمالي وزیرستان کې دغلته هم زنانه راځي او همدغسې خالي لاس واپس ځي نه دلته خو تر اوسه پورې مالته چې داسې چرته واقعه نه ده مخې ته راغلې خو چې کوم قطارونو خبره ده نو هغه خو دلته اکثر سړي راځي زنانه ډېرې کمې دي په شمار باندې ولې چې دې پروګرام کې خو نه هلته څه ګوتې لګول شته څه نور څه شته نو هغه چې کوم سړي ورته راځي هغې د زنانه کارډ وي ورسره هر څه ورسره وي نو په ښه طریقه سره روانه دي تر اوسه پورې زنانه په کې شمار ډېر کم دی او د سړو په کې زیات دی صحیح دی جی ډېره مننه سید ایوب صاحب شمالي وزیرستان نه تاسو خبرولو چې دغلته زیاتره چې کوم دی وایي چې نارینه راځي او دغلته چې کوم د دغه وړو تقسیمولو عمل دی نو هغې وایي چې روان دی په ښه طریقې سره روان دی شاکر الله مومن صاحب د ضلع مومن نه زموږ همکار مونږ سره ټلیفون درې موجود دی شاکر الله صاحب ډېره مننه لږ راته د مومندو په حوالې سره ووایئ دغلته څومره تحصیلونه دي څومره پوینټونه جوړ کړی شوي دي او په کومه طریقه دغلته اوړه تقسیمیږي ډېره مننه جی دلته خو اته تحصیلونه دي جی لکه او زمونږ چې کومه آبادي ده نو 466,000 زمونږ آبادي ده دې کې دوی چې کوم مینشن کړي دي چې 122,000 کسانو ته به مونږ دا پیکیج ورکوو پیکیج چې راځي کوم 12,329 چې کوم بیګ راځي جی 10 کیلو تیل یې خو دې دپاره چې دوی 55 جوړ کړي دي یو جی ساپو کې کغون کې الینزو پنډیلی امبار کې او سر کدا موږ وګورو نو زیاتره چې دي کې داسې دي چې هلته نیټ کار نه کوي د نیټ د نشوالي په وجه باندې هغه خلکو ته هغسې هغه وړه نه شي رسېدې کومه طریقه چې وي په کار ده جي صحیح ده شاکر الله صاحب زنانه شته نور ځایونو کې که موږ کتلي دي هلته په زنانه ډېر په لوی تعداد کې راځي او په قطارونو کې ولاړ وي او بیا خاص کر د پېښور خبره کوو یا دغه شان چې کوم نږدې ډسټرکټ دی د پېښور سره نو دغلته په مومندو کې څه صورت حال دی دغلته هم زنانه راځي دغه وړو لپاره او هغې ته وړه نه میلاویږي یاره جی بالکل دا سیده کنه چې دلته خو کوم ډپټي کمشنر دی هغه بار بار دا د خلکو ته م ویلې دي اعلانونه هم وکړل که نه چې زنانه دې نه راځي د زنانه په ځای به زنانه دې کار بل چاله ورکوي خو د هغې باوجود هم چې زنانه بالکل هم ډېر قطارونه جي لګېدلي که زمونږ عالمزو هډ کوارټر غلنۍ والو اوږده اوږده قطارونه جي لکه مطلب دی چې هغسې نه رسي لکه د زنانو بیا جي قطار روان شي بیا روډونه بند کړي هماغه څنګه چې نور ټو سیم سیم علاقو کې دغه ده همدغسې سیم ده خو مونږ به دا ووایي که ساپو کې مونږ وګورو نو ساپو کې جي نن سبا هغه چې سټار شوي دي جي تر دې دمه پورې پوینټ کولاو شي بیا پې فایرنګ وشي بیا مطلب کولاو شي لکه تر دې دمه پورې که مونږ ساپو کې وګورو امبار کې وګورو خیزو کې وګورو هغسې خلکو ته هغه وړه نه رسېږي لکه مطلب دا چې جګړې پکې جوړې شي لکه بېرته هغسې انتظام نشته دی که یو طرف ته مونږ وګورو دوی پکې چې سکسیان هم لګیا کړي دي ډېر خلک پکې لګیا دی خو لکه هغسې ډېره مسله ده بل طرف ته چې خلک دا هم وایي چې کومه کوټه وه زمونږ د ضلع مومند هغه که مونږ له همدغسې را تللې سیخه وه ولې چې یو طرف ته غریب خلکو هغه اهل او نااهل خبره ده جي لکه زیاته خلک دلته مطلب دی چې پاسپورټونه یې مزدورۍ له جوړ کړي دي د بې نظیري دغسې نه دي هغه وایي ته اهل نه یي الان کې جي هغه غریبانان دي د هغو څه درک نه شته بل طرف ته جي دا بله خو اوړه چې کوم دي دا په درې ضروره هم زیات شولو نو خلکو ته جي یو مسله ده چې هغسې هغه کوم څه دپاره چې کړي وو هغسې سپینه هم معلومې دغسې صحیح دي سید جی ډیره مننه شاکر الله مومن صاحب تاسو ضلع مومن نه خبرولو چې دغلته هم 2,200,000 خاندانونه چې کوم دي نو هغې ته به دغه ورکړی کیږي او د هغې لپاره روزانه په بنیاد باندې دوی وایي چې 2,000 نه سیوا تیلې چې کوم دي نو هغه راځي په دغه خلکو کې تقسیمیږي خو چې څنګه په نور ځایونو کې مونږ وکتل نو دغلته هم په د انتظامیې لخوا هغه شانتې اقدامات دوی نه دي شوي او بیا په لوی لوی قطارونه چې کوم دي نو هغه ولاړ وي خلک
خلک احتجاجونه هم کوي او دغه سلسله د صوبې په مختلفو ځایونو کې روانه ده. پروګرام کې وړه شانتي دمه کوو چې واپس راشو نو بیا چې کوم نورې ضلع دي د هغې به هم زموږ همکارانو سره خبرې کوو. وړه غونتې دمه کوو. امینه پسې ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. د صوبې په مختلفو ځایونو کې چې کوم دغه د حکومت لخوا سرکاري مفت اوړه میلاویږي پای کې په مختلفو ځایونو کې دغه رپورټونه مخې ته راځي چې هلته په پولیس باندې پتراو هم شوی دی، خلک پکې په حق هم رسیدلی دي. په دغه سلسله کې د کوز دیر نه دا وخت زموږ همکار عبدالله مدني صاحب موږ سره موجود دی. د کوز دیر صورتحال به د هغې نه معلومو. مدني صاحب ډېره مننه، لږ راته د کوز دیر صورتحال ووایي. دغلته څومره پوینټونه کولاو شوي دي او دغلته د انتظامیې لخوا په کومه طریقه دغه تقسیمیږي، څه انتظامات شوي دي؟ ډېره مهرباني ارشاد صاحب. د ټول ملک په شان کې په کوز دیر کې هم دغه چې کوم د وفاقي حکومت د اړخ نه رمضان یو فوډ پیکج دی، نو هغه خلکو ته د میلاوېدو سلسله شروع شوې ده. خو ولې اولنۍ هفته کې انتهایي بدنظمي، بې ترتیبي، هله ګله، د انتظامیې د اړخ نه مکمل تیاری نه کېدل، د هغې خلک چې کوم دی ښکارو. او دلته کې اوس چې کوم تازه ترین اطلاع راغلې ده، نو هغوی انتظامیې ولسته دا یک اندېحاني ورکړې ده چې دوی ته په هر یو ویلج کونسل کې دوی ته به خپل چې کوم څومره د سلو پورې ویلج کونسل دي، دوی ته به دغه د خوراکي چې کوم درې دوه تیلې دي، د 20 کیلو، د 10 کیلو، دا ورته په مقامي زګو کې میلاوېږي. خو ولې تر اوسه پورې چې کوم هغه سلنډرې دي، په هغې کې لا اضافه نه ده شوې. دلته کې د ډیپټي کمشنر ته آفس نه چې کومه اعلامیه جاري شوې ده، په هغې کې اول ولسته دا وویلی شو چې عام خلک د راتلو تکلیف مه کوئ، ځکه چې په دې کې هغه کسان رجسټر دي چې کوم په بی ای ایس پي کې په بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې رجسټر دي. خو ولې د دې نه علاوه تاسې خلک هلته کې لاړل چې هغه په دغه پروګرام کې رجسټر هم نه وو، او خو هغوی ته هغه پیکیج میلاو شو. نو ولس د کنفیوژن شکار دی چې آیا دا به عامو خلکو ته میلاویږي، عامو غریبو خلکو ته به میلاویږي، که نه متوسط طبقې ته به میلاویږي، او که نه صرف د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې چې کوم رجسټر خلک دی هغوی ته به میلاویږي. آیا که دغه سروې اپډیټ شوې ده، نو د هغې نه پس به نورو خلکو ته میلاویږي؟ نو د دې په حواله سره څه واضحه لیسټونه یا ترکیبو چې کوم ایپ دوی ورکړی دی، دلته کې مرستیال ایپ دی، یا دلته کې چې کوم مقامي دوکانداران دي یا د ډیلران دي، د هغوی سره کوم ایپ دی، نو هغه بار بار ډاون کېږي. د هغې چې کوم سیستم دی هغه بالکل ډاون کېږي. نو مشرانو، ضعیفو، عام ولسو، هغه او سره زنانه هغه روچه په خوله باندې که تاسو کتلی شئ، نو دا په قطارونو کې ولاړ دي د دغې اوړو د دو تیلو د حاصلولو دپاره. دلته کې مقامی پولیسو ځایي انتظامی هم څه ترتیب نه دی کړی دغه خلک په قطار کې کی یا د دوی دپاره چې کوم دی څه د ناستې یا د دوی ته د څه سهولت دپاره څه ګامونه ورکړی کی. نو دغلته کې هم د انتظامی یو چې کوم دی مونږ ته ناکامي په مخې ته په نظر باندې راځي، هغه ناقصي انتظامات، یا خو دا چې کومه پروګرام دی دا په فوري توګه باندې شروع شوی دی، نو انتظامی هغه شانتې هوم ورک دلته کې د دې لپاره نه و کړی. خو ولې دوی دا وایي چې څومره رجسټر خاندانونه دي، چاته چې په ها کې میسج راغلی دی چې او تاسو اهل یې، یا هغوی 81 ته میسج کړی دی، نو هغه کسان راتلی شي د 26 رمضان المبارکه پورې د خاندان یو کس زنانه یا نارینه هغه دغه پیکیج حاصلولی شي، او د 26 رمضان پورې لا ډېر وخت دی، او داسې یو خاندان به هم نه پاتې کېږي چې هغه مستحق وي. دغه د 26 رمضان المبارکه پورې د انتظامیې د اړخ نه دا یک اندېحاني ورکړی شوې ده چې خلک دې هله ګوله نه سازوي، او چې څومره مستحق خاندانونه دي د ویلج کونسله پورې دغه چې کومه یوه سلسله ده د خوراکي سیزونو د غنم د اوړو د ورکولو، نو دغه به جاري. ارشاد صاحب، د دې په حواله سره سید جی ډیره مننه. عبدالله مدني صاحب، تاسو د کوز دیر نه خبر کړو چې په کوز دیر کې هم دغه د وړو تقسیم عمل چې کوم دی نو هغه روان دی. پروګرام په اخیره کې به خبره کوو. د خیبر پختونخوا په مختلفو ضلعو کې نن طالب علمانو احتجاج کړی و. د پېښور یونیورسټي چې د 3 ورځو نه بند ده، هلته تعلیمي سرګرمۍ معطل دي. پېښور کې هم طالب علمانو احتجاج کړی و. طالب علمانو سره خبرې شوې دي. اول هغه ورو بیا به خبره کوو. د مارچ په 15مه نیټه پېښور یونیورسټي کې دننه د سکیورټي ګارډ د لاسا سکیورټي سپروایزر سکلین بنګش وژل شو. دا غي نه پس په یونیورسټي کې تعلیمی سرګرمۍ معطل دي. څومره دفتری امور چې کوم دي هغه هم پټپ ولال دي.
استادان نور ملازمین او ستالب علمان اغي هم په احتجاج دي خو اسلامي جمعي طلبه او نور ستالب علمان دا سری چې دا د کلاسونو د بندش خلاف او اغي د لومبي ورزینا په احتجاج دینن هم په ټوله صبح کې دغه طالب علمانو احتجاج دي په صبح په مختلفو ځایونو کې اغي احتجاجي مظاهری کړی دي ما سره سره طالب علمان ولاړ دي لکه داغي نه تاسو کو چې داغي مطالبات سدي او بیا چې کوم استادان دي ملازمین دي داغي چې کوم مطالبات دي دغه مطالبات دوی حمایت کوي او کنه کوي سره دلګوې چې کوم استادان دي اغي کوم مطالبي دي داغي تاسو حمایت کوي ټولو کې اول خدا مشرق ټي وي او جهان مننه ادا کوم تاسو مونږ له کوریج راکو یقینا چې کومه دا مسله په پان مارچ باندې راوچته شوې ده دا د پسې چې شاته هر څنګه مقاصد دي هر څنګه بنیادونه دي د پسې خدا د سټوډنټ د حق لپاره بيخي یو غلطه خبره ده دا یو سو استادان دي یو ټیچرز مافیا ده کم چې ټول استادانو په نوم کې چې کم دي نو یو بدنامي پیلاوي دا ټول استادانو بيخي دغه مطالبات نه دي کم چې دا یو سو ټیچرانو دا مطالبه راوچته کړې ده دا چې کوم وسه احتجاج روان دی په دې کې ټول استادان شامل نه دي نه جن دا یو ټوله ده چې کوم په دې کې شامل ده او هغه چې کوم دی دا شو کول غواړي چې مونږ د ټول ټیچرز نمائندګي کوو او دا سي اعلان کې د نه زمونږ خپل ټیچرانو سره رابطه شوې دي هغه دا نه غواړي چې د تعلیمي ماحول په خبرې یونیورسيټي خراب شي غواړي چې موږ غشان کلاسونه دي جاری وي او که دغه شان د دې هر څنګه مطالبات دینو دا خو حل نه دی چې دې هم لکه د عام کسانو په شان د پروډونو روزو احتجاجونه وکي چې یو ټیچر او یو د ریکشا یونین سړی په دغه کې فرق نه وي لکه چې هغه احتجاج کوي او د کلاسونو بایکاټ کوي او ریکشې والم بایکاټ کوي نو بیا په هغه کې او د استاد کې څه فرق شو استاد خو مامار کوم نه هغه قومونه جوړي هغه چې په مذاکرات په ټیبل نه کینی او یو دغه کنسنسس باندې ناراض نو دا مسایل خو به داسې نه حل کیږي کنه زمونږ خو دا مطالبه ده چې کلاسز د فل فور به حل کړي شي مذاکرات تو شي د ټیچرانو چې کم جایز مطالبات دي انتظامیه ته په کار ده چې هغه مومني او د سره سره چې کم بے بنیاد یو دغه مطالبات دي د ویسی خلاف یا بل شي خلاف نو هغه تم په کار ده چې لاسونه اوچت کړي او په هغه باندې ډېر زور نه ورکړي اسلامي جمعیت طلبه دا ډیر وخت راستي چې اسلامي جمعیت طلبه کم کار کوي په هغه کې اهم پوینټ یو دا هم دی چې طلبه کم مسائل دي هغه خاص کر تعلیمي لحاظ سره چې هغه کم مسائل دي بیا کلاسز مندش نه دی انتهایی اهم مسله ده د اسلامي جمعیت طلبه کوشش کوي د طالب علمانو مسائل حل کول لپاره اوس کلاسز مندش ته نو تعلیم باندې هیڅ قسمه کمپرومایز اسلامي جمعیت طلبه نه کوي پیوټا چې کوم احتجاج شروع کړی دی کوم قلم چول کوم هغه چې هغه شروع کړی دی احتجاج چې هغه کوي د خپل مطالبات لپاره اگر چې بعضی مطالبات دا هغه جایز دي خو هغه چې کوم وجه نه دا مسله هغه تر هغه لیدا کوم وجه نه هغه خپل قلم پرې خو دی کلاسون ته تعالی وهلې دي نو هغه مسله کوم سوچ کوم ورته وګورو نو هغه مسله مطابق هغه خپل مطالبات نه راوړي بلکې هغه دا هغه په زمن کې هغه خپل نور مطالبات هغه مناو هل غوالي دا زموږ خیال انتهایی غلطه خبره ده دا قوم وای شانسلر د لری کول مطالبه چې کوم نه دا قابل عمل لسته په خیال سره دا نه دا بالکل جایز خبره نه ده اوس چې کوم مسله راغله نه غره څه د وژن راغله هغه ته قتل غوالي دغه مسله چې راغله هغه په زمن کې چې کوم خلق دي داغي خلاف کا کاروایی کېدل شي هغه دی او کی هغه تاسو هم حمایت کوئ داغي مونږ حمایت کوو کوم جایز مطالبات چې هغه د هر چا دي داغي مونږ حمایت کوو او په کار چې هغه تسلیم کړي شي او خو په هغه زمن کې طالب علم ته زور ورکول داغي مور پلار ته زور ورکول هغه یو ډیر زیات فیس ده کوم تعلیم او سټوډنټ سم متاثر شوی دی پنځم تاریخ نه والنن پوری ډیر زیات لکه د مثال په تور باندې یو کس ته هغه 60-70,000 روپۍ هغه فیس دی یو سمستر ورکې مثال په تور شپږ میاشت هغه دغه فیس ورکې دی یو عام میډل فیملی هغه خپل غوا خرڅه کې هغه یو مزدور چې هغه بس 20-25,000 تنخواه مهنګایي ته وګوره په کې پی کې کنه نو هغه لحاظ سره کومه وګوره ډیر زیات یو قسم له ظلم روان دی پلانانو سره هم د طالب علمانو سره هم او د قوم د مستقبل سره هم اول خو ستاسو شکریا دا کو تاسو چې کوم خبر مخه د کې خو دا ټول هم ترين خبر دا چې کوم ټیچران دي استادان دي هغه د قوم معماران دي هغه د قوم مستقبل نو جوانان به تعمیر کوي هغه چې کوم خبر مخه ترغه سي دا نو دغه شاته دغه ټول خپل مقاصد موجود دي یو پوینټ مخه ته خو دي او دغه پوینټ په موجودګي سره سومره چاغو زړق
قاتی دی دوی سره اختلافات دی اغه مخ تر اوسه دی مونږ د تپوس کو چې خیر اغه ذاتی اختلافات دغه په منځ کې موجود دی نو سړون ول سفر کیږي ول یو مشو چې یونیورسيټي بند ده دا زرګون سړون ټان چې کوم دی دا ګرځي را ګرځي دی فیسونو ورکل دی دی چې کوم دی د علم په تکل کې ګرځي دا هاستل کې هاستلایټ دی دا کورنه بهر دی نو مونږ دا خبره کول غواړو او دا پیغام ورکول غواړو چې ټیچر دا قوم مستقبل دی د قوم امیدوار دی د قوم معمار دی کدا چې قاتی دی شروع کړي نو مونږ بدل چا څه امید وکړو په تاسو یو مثال پېښ کوم په بار ملکونو کې چې کله یو مسله راشي په معاشره کې یو برایي لري کېږي نو هغه ټیچرانو ته مخ کېږي نو ټیچران دغه لپاره یو قوم تیار کړي دا ذهن سازي تیار کړي نو داسې ولې پاکستان کې نه کېږي پاکستان کې ولې ټیچر خپل مقصد لپاره وځي خو چېرې طالب علم لپاره ونو تو چېرې تعلیم لپاره ونو تو دا زموږ مطالبه ده چې ټیچران چې کوم دي دا د خپل مطالبات نه شاته شي او دا په یو بیکګراوند باندې کېني یو مذاکرات دې کېني او دې حل په مذاکرات راوباسي نه چې دې حل ځینې راوباسي چې نو سټریم باندې کمپیوټر حالوم بند کا او ټول ټیچران چې کوم دي اکینی او بالکل بایکاټ باندې لاړ شي د یو کوم تنخواګانې علي آیا دیو دل تجوید کول شي دلایل شور کول زه حلال د تنخواګانې مونږ حلال لکو حرام یلو یقینا د ټول سوچونه او د ټول خبرې داغه خبرې دلایل کوي چې ذاتی مقاصد او ذاتی عنااد موجودګي کې دی راوتی دي او بایکاټ کړي دي او دوی دا خبره نشته چې پیټو حال دی دغه شي او نور مونږ معاملات دل چې بلکې ذاتی معاملات په بنیاد باندې دوی مخې ته راغلي دي طالب علمان په دې ټول صورتحال کې څومره متاثر شوی دي او بیا تاسو څنګه یې دي ازاله څنګه دي ګوره چې کوم مونږ ګورو کنه نو ټول نغړ خو ګورو یو مشن تعلیمي ادارې بندي دي هغه استلایټ دي هغه بیسونه ورکلي سمستر بیسونه ورکلي دي دا ډیر زیات مشکلات دی هغه ته او دوی باندې ډیر زیات د انویسټمنټ شوی دی نو مونږ چې د دې ادارې دا وشو کړی شي چې څومره کلاسونه مې شوی دي سیکنډ ټایم کلاسونه دی ول ارنج کی یا د سیکنډ اپشن دی ول غورو کی او دا غي په موجودګي کې دا ټول خبرې چې کوم نظام خطر شي ټول ناول خو دا ټیچر کمیونټي چې سم مطالبات دي پیوټر چې سم مطالبات دي نو مونږ بالکل دای کوم جائز مطالبات دي داغه په حق کې یو انتظامی تم دا ویو وی سی تم دا ویو او نورو متعلقه ادارو تم دا ویو چې دای دا جائز مطالبات تی منزور کی خداغه په پسې پښت باندې چې کوم داغه نور مطالبات تین مونږ نه داغه په حق کې یو مونږ داغه حصہ جوړیدل غواړو مطالبات چې تاسو داغه په حق نه جی خو ډیر دی لکه ټیچر کمیونټي باندې مختلف قسم کیسز چې کوم دی روان دي او دا غي نه چې کوم دی رائټس غسل شوی دي د پیوټانه او غي غواړي چې ته دوباره غ رائټس کوم دی ملو شین مونږ دا غي په حق کې نیو مونږ چې کوم دی د پیښور سیمه د پښتونخوا سیمه د دهشتګردۍ شکار شوی دا د بدمنه شکار شوی دا سیلاب او زلزلې چې کوم دی وهلې دا نو موږ غواړو چې دلته تعلیم دی فروغ ورکړی شي تعلیم لچې کوم دی ویټیج ورکړی شي د طالب علم په حق کې چې کوم دی هر څور وشي او دین علاوه د پیوټا ډومبیزل نه چې دی د احتجاج کوي په 13 اتو نوال لس کالو کې دی اتزل چې کم دی د احتجاج کړي دی او دا تعلیمي دهشتګردیم دا د معاشي دهشتګردیم دا د سوشل دهشتګردیم دا او د طالب علمانو چې کم دی هغه وخت ضایع کیږي طالب علمانو والدین چې کم دی هغه په مهنت مزدوري باندې پیسې ګټي دا غي د سمستر فیسونه ورکي دا غي چې کم دی میډ زونو شو دین بعد به دا غي فائنل نه کیږي دا سمستر چې کم دی هغه ملاړو دبل سمستر فی بوس هغه داخلي نو دا خو د شتګردی دا که زمونږه اساتذه کرام چې هغه معماران قوم دی هغه په دې خبره باندې نه پويږي چې مونږه د طالب علم په حق څه کولې شو نو مونږ به چانه چې کم دی دې سیستم وکاو او زمونږه بل لای عمل بدای که زمونږ اوس په خیبر پختونخوا کې تقریبا 10-12 زینونو کې احتجاجونه سٹارٹ تھی کوسم زموږ مطالبات اونم منلیشول نو ټول خیبر پختونخوا نه به کسان راضی طالب علمان به راضی او د گورنر هاوس به مونږه چې کم دی ګراو کو او مونږ دا یقین ساتو چې دا غه طبقه دا چې مونږ دی ل عزت ورکو احترام ورکو دا زموږ د پاره قابلیت قدر دی خو کدی د کلاسز بایکاټ لاره اختیاري نو مونږ بالکل د دې خلاف یو زموږ واضح او دو ټوک موقف دار چې کلاسز بایکاټ دی ختم کړي شي طالب علمان وخت نه ضایع کیږي او کلاسز دی جلد از جلد بحال کړي شي څنګه تاسو ته پته ده تیر یو میاشتې نه پیوټا چې کوم ټیچر اساسه کرام دی هغه د کلاسز بایکاټ شروع کړي دي دا غوی جایز مطالبات کې مونږه دا غي حمایت کوو خو چې کوم کلاسز بایکاټ ته هغه مونږ خلاف یو مونږ وي دا کلاس بایکاټ دې زر تر زر ختم کړي شي باقي چې کوم هغه جایز مطالبات دي مونږ هم هغه کې هغه سره ولاړ یو تیر اتو لسو کالو نه دا غوی چې کوم د پیوټا تنظیم جوړ دی د دې پتیر لسو کالو کې اتزل کلاسز بایکاټ کړي دي چې کوم کې ټولو کې زیات نقصان طلبه سټوډنټس سره شيږي دې کې نه دوی چې کوم مطالبات یې هغه تر سره شي نور سفید دوی ته وشي صرف د طالباته نقصان ورسیږي نو موږ وایو دا کلاسز بایکاټ د زر تر زر ختم کړي شي باقي چې کوم د دوی جایز مطالبات دي هغه دې هم ومنل شي
جی بالکل طالب علمانو خبرې تاسو واورېدلې. دغه طالب علمان چې کوم دي نو هغوی همدا خبره کوي چې دغه استادان چې کوم دي هغه زموږ دپاره قابل قدر دي، خو د کلاسونو نه بایکاټ چې کوم دی نو دا تعلیمي معاشرتي او معاشي دهشتګردي ده. دوی وایي چې دغه چې کوم مطالبات دي د هغې موږ حمایت کوو، خو په کار ده چې دغه د کلاسونو بایکاټ چې کوم دی نو هغه ختم کړی شي. پروګرام مو ختم شوی دی، اجازه غواړو، الله پامان.